سلامونه ګرانو کتونکو عقیل مخاطب یم د کراچۍ نه د کراچۍ په دوره باندې راغلی یم او د مختلفو سیاسي قایدینو سره د مختلفو سماجي شخصیاتو سره د پولیټیکل ورکر سره د وکیلانو سره او د شاعرانو او ادیبانو سره چې دی ډېر په انفارمل انداز کې او د پښتنو چې کومه مسلې دي د خیبر پښتونخوا چې کومه مسلې دي بیا په سن کې چې اوسېدونکي کوم پښتانه دي د هغو ژوند څنګه دی د هغو کردار څه دی هغې ته مسایل مشکلات کوم راپېښ دي اپرچونټیز هغې ته کوم دلته کې دستیاب دي په دې ټولو باندې چې دی ورسره چې دی داسې انفارمل انداز کې مختلف نشستونه وشو ښه خبره ده چې پښتنو ته د خپلو مسلو ادراک هم دی هغې ته د هغې سره داسې تجاویز هم شته داسې مشورې ورسره هم شته چې په هغې باندې زموږ حکومتونه زموږ پولیټیکل لیډرشپ عمل درآمد وکړي نو د سن پښتانه چې کوم دي هغه به د خپل قام د مسایلو د حل لپاره او بیا په سن کې چې کومه په لکونو باندې د 50 لکه نه زیات پښتانه دي د هغو د ښه مستقبل لپاره چې دی یوه لاره چې دی هغه هم هواره کړي نن په اسلام آباد کې د منرل سمیټ یا کنونشن دوه ورځې چې د هغې اکټیویټیز به جاري وي د هغې شروعات شو آغاز شو او نه صرف دا چې د دنیا نه هغه ماهرین چې هغه په دغه منرلز یا قدرتي وسایلو په دریافت باندې یا د هغې په مارکیټینګ باندې یا د هغې په اهمیت باندې پوهېږي هغې پکې شرکت وکړو بلکې د خیبر پښتونخوا او د بلوچستان متعلقه چې کومې حلقې دي یا هغه خلک چې هغه د دې کاروبار سره وابسته دي هغې پکې هم ډېر په نماینده انداز کې شرکت وکړو او هم دغه کانفرنس یا کنونشن چې دی هغې ته د پاکستان آرمي چیف سید عاصم منیر صاحب په دغه ابتدایي تقریب کې چې کوم خبرې وکړې په هغې کې دوه درې نکات چې کوم دي هغه ډېر اهم دي یو خو دا چې دغه قسمه اکټیویټیز یا د دغه وسایلو د دریافت یا د هغې نه د استفاده حاصلولو دپاره به هغې ویلي دي چې امن چې دی هغه ناګزیر دی او موږ د امن د قیام دپاره کوششونه کوو بیا هغې معاشي ترقي او سیکیورټي افیرز چې کوم دي او بیا د امن یا د خوشحالۍ چې کوم کوششونه دي دا د بل سره وتړل که امن وي نو معاشي ترقي به هم وي او چې معاشي ترقي وي نو د هغې اثرات چې کوم دي هغه په امن باندې هم اثر انداز کېږي د بلوچستان د نمایندګۍ یې بطور خاص ذکر وکړو دغه رنګې د خیبر پښتونخوا د نمایندګۍ یا د امن چې کوم صورتحال دی په هغې باندې هم رڼا واچوله او دا یې هم وویل چې د دې دواړو صوبو نه خاص کر د بلوچستان نه د ځوانانو غټ تعداد چې کوم دی هغه موږ د دغه منرلز سره متعلقه چې کومه اکټیویټي دي سرګرمیانې دي په هغې کې د مهارت حاصلولو دپاره موږ مختلفو ملکونو چې دي هغې ته مطلب ریاست یې لیږي وله د ټول نه غټه خبره چې ده چې هغه داسې به زه وتړم هغه دا ده چې موږ له په دې خبره باندې سوچ پکار دی عوامو له میډیا پرسنز له تجزیه کارانو له صحافیانو له سیاسي قایدینو له سیاسي ورکرانو له چې دا په خیبر پښتونخوا کې او په بلوچستان کې چې د بدامنۍ کومه لهر موږ وینو د دې شاته چې دی یو نظریاتي پرتشدد مذهبي فیکټر چې کوم دی هغه پکې انوال دی په دې کې پراکسیز انوال دي نو بل طرف ته په دې دوه صوبو کې چې کومه بې پناه قدرتي وسایل دي د هغې موجودګي چې ده هغه هم د دې بدامنۍ یو وجه ده نو چې کله موږ دا ایکسپلین کوو یا په دې تبصره کوو یا په دې بیان ورکوو یا د دې تجزیه کوو نو بیا پکار دا ده موږ له چې موږ په ډېر غټ فریم ورک کې خاص کر د دغه وسایلو په فریم ورک کې چې دی په دې باندې موږ سوچ هم وکړو او په دې خبره باندې ځان او نور خلک چې دغه پوه کړو چې د دې بدامنۍ مختلف اسباب چې دي په هغې کې یو بنیادي سبب دم دی چې پاکستان بالخصوص خیبر پښتونخوا او بلوچستان چې کوم دي دا د بې پناه قدرتي وسایلو نه چې دی خدای پاک مالامال کړي دي او هم دغه وجه ده چې کوم انټرنیشنل پراکسیز دي کوم په دې ریجن کې داسې ملکونه ریاستونه یا قوتونه دي چې هغې دغه وسایلو نه د پاکستان سیاست ریاست معاشرت عوام چې دي دا مستفید کېدو ته نه ورکوي نو د دغه جنګ یو بنیادي فیکټر چې دی
هغه دام دی د یو تجزیه مطابق د یو راپورټ مطابق چې هغه د امریکې یو متعلقه ادارې د قدرتي وسایلو په حواله باندې هغې یو راپورټ په 2019 کې خپور کړی د هغې مطابق صرف په خیبر پښتونخوا کې موږ چې د اوسنۍ خیبر پښتونخوا ورته وایو سابقه صوبې سرحده په دې کې د $4.5 ټریلیون نه والا د $5.5 ټریلیون پورې قدرتي وسایل چې کوم دي هغه پکې موجود دي زموږ ټول پولیټیکل لیډرشپ ته زموږ ټول سټیک هولډر چې دي زموږ عوامو ته پکار ده چې موږ دغه ټول معاملاتو ته دغه وسایلو د موجودګۍ په تناظر کې وګورو او د هغې نه بعد بیا موږ کوشش وکړو چې موږ کله تجزیه کوو نو د نظریاتي یا جهادي وابستګۍ یا د ریاستي معاملاتو نه علاوه موږ دغه فیکټر چې دی دا دې په ذهن کې وساتو چې کو امن راغی او هغې کې د هر چا خپل خپل کردار دی نو بیا به پاکستان بالخصوص خیبر پښتونخوا بلوچستان چې کوم دی دا به معاشي طور له او سماجي طور له څومره مالدار وي څومره ریچ وي. ډېره مننه.